الله سبحانه وتعالى سورة بقرة كي د عزير عليه السلام واقع ذكر كده ده او ده اكثر يا ده بعض مفسرين وقول اللوي او كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها يا قصة داغ كس اللوي تير شو بيو كيلي باندي او دا كيلي را بريوته و بخبلو چتونو باندي يعني بالكل دلدل شيو ختم شيو نو دي چه كره دا كيلي وليدو قال أنا يحيي هذه الله بعد موتها تعجبي وكو قروي دابو ملا دا يعني ده دين أباد ببيادة كيلة رجوان ديك فأماته الله 100 عام الله فأغبان دي مرق روست خوبي بروست سل كالا بروت ثم بعث بيرا باس تبوسي تيوكو كم لبثت سمر وقب دي تير كده أبي ورزيا دورس سيسا الله وتينا بل لبثت 100 عام تاخو سل كالا تير كده ورسل خوراكو ما الله تريد خوراك توقر فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى دي خوراك تدوقر خراب شيء ندى أقشان ترو تازد السلو كالو بروت دا الله خبر قدرتك جا ليس تيد السل كال روغ رمت دا خوراك بروت وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس ودي خرت دوقر دا غسر وخرو اللو تي دي خر تيوغورة او تا من دي خلقو دا پارا يو نخ گرزو چه خلق دي بيا دي دا اللو دا قدرت نخ با داو گرزي چه دا وزير علیه السلام سر ديسي وواقع را پیغشيو اللو تي باوی دي اڈوكو تيوغورة كيف ننشوزوها ثم نكسوها لحما بیدی اڈوکو تو گورا سنگی را جمکوم او دا گوخو تا سنگو را چوم اگا خر خوری شیو اللہ دا اگا پا مخ کرا جوندے کو اگا کم شی چی زر خرابی گی اگا روگ رمت پروت تے او دا کم پا خرابی دو کی چی وخ لگی نو اگا خوری شیو نو دا ادو کی اللہ را جمع کرو اگی تا دا گوخ وروا چور اللہ تا دا خبر قدرتو ہو فلما تبین لہ کلچ اگر دا ہر سوری دو قال اعلم ان اللہ علا کل شئی قدیر وی زمان پا دی یقین دے وما تا پتر چا اللہ پا ہر سبان دے قادر تھی اینا سوال اگر دا تعجب کر او یو قرد کی دیسی دے السبع قرتون چیده و قرتون بایکیو که ده قرته قال اعلم ان الله على كل شيء قدير اللہ ورتوی پوش با دی خبر چیگر اللہ با حرس قادر تی قال اعلم ویزبوی پا دی قال اعلم اللہ ورتوی پوش با دی باندی چا اللہ با حرس باندی قادر تی رب العالمین قادر دے پا دے باندی چرا آدم علیہ السلام نوالا داخرانی انسان پورے صرف انسانان نا پیریان زناور دا طول برا جمع کی گا اور عزید اللہ با آدم علیہ السلام تا آوازو کی فتراء ذریتو نو دا آدم علیہ السلام چکم اولاد دے اگوی بدا خبل نکا وینی طول بے وینی فَيُقَالُ هَذَا أَبُوكُمْ آدَمْ وَرْتَبُوهِ لَجِدَ اسْتَاسُ بْلَارْدِ آدم عليه السلام فَيَقُولُ لَبَّيْكَ وَسَعْدَيْكَ ناغبوچ يلا زحازيري ما استانا مرستق وانا ما اللَّه بورتوي أخرج بعث جهنم من ذريتك جهنم تچي استابا دي بچوكي كم خلق بزين غير وباس فيقول يا ربي كم أخرج أغبطي ألا سمر روبا سما فيقول أخرج من كل 199
دا هر سلونا يو كم سل يعني يو كم سل جهنمته أو يو جنته. فقالوا يا رسول الله صحابة كرام ويدا لا رسوله إذا أخذ منا من كل 199 فماذا يبقى منا؟ هذا الله بيغمبره كبمنكي بسلوكي يوكس جنت تزي ويوكم سل جهنم تزي ومنكي باتسشو أو سوك باتشو منكي. بيغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي إن أمتي في الأمم كالشعرة البيضاء في الثور الأسود. زما أمت ترشو أمتنا بمقابلك دي سيدي لك سبين ويختجي دتور وي بسر منكي لقي كديري لقي أخكاري نو ترشو أمتنا كبية جهنم يانديري جي لكي جي ألتا أغا طول أمتنا أو دلتا يو أمت نو أغا دو بمقابلك ديري جي. دي حديث وزاحت كو خود بل باب كم دقشان حديث روان دي ألتا بخط تفسيرو داغين بعد باب روڑ دي باب قوله عز وجل باب وينا دا اللاكي يعني عنوان دا باب آغا آيات إن زلزلة الساعة شيء عظيم اللوي يقينا زلزلة دا قيامت دا ولو خبر ده. سورة الحج بابتداك الله سبحانه وتعالى دا خبر كرده يا أيها الناس اتقوا ربكم اي خلق ويري قيد اخبال ربنا إن زلزلة الساعة شيء عظيم يقينا دا قيامت زلزلة دا يولو خبرات هولو خبر بسنگني چه بدي سر دا دنیا نظام ختميگي دنیا ختميگي لو خبر بسنگني چه دا خلق سر بحساب كتاب كيگي لو خبر بسنگني چه زمان دا جون دا اعمالو او دا مندی او دا کوشش او دا دی هر سن چور با پاگا ورز باندی روزی او لوی ورز بسنگنی او دا قیامت دا زلزلی لوی خبر بسنگنی چه پاگا ورز باندی بخلق مخامخ کیگی آغا رب تا کم رب چی پیدا کردی دی او دا کم رب چی دوی بندگی کردی دا او دا کم ربی چی نافرمانی کردی دا دا قیامت زلزلہ با سنگلوی خبر نئی چی پاگ ورز با یا فیصلہ دا جہنمی و یا با فیصلہ دا جنتی او دا قیامت زلزلہ با سنگلوی خبر نئی چی دا قیامت پا ورز باندی با تلی لگی دا ورز دا زلزلہ با سنگلوی خبر نئی پاگ ورز با عملنامی تقسیمی دا قیامت تا زلزلہ او دا ورز با سنگلوی خبر نئی باقا ورز بانی با پول سیرات باندی با تلل کیگی جی طور خبرو تا چی سو چکی نو یقیناً دا قیامت زلزلہ دا وغٹا خبرات ان زلزلة الساعت شیئن عظیم اللہ ویلوی خبر دا معمولی مگن او زار و قرمان دا اللہ دا دی خوک کلامنا او دا اللہ دا دی خبرونا او دا غربنا سمر منگا وکڑی و سمر وزاحت منگتا کڑے دے پیغمبران را لے گلی دی بیدی سے پیغمبر منگتا را لے گلے دے چی آگا سپا ناشنا طریقے سر دا دین منگتا واضح کڑے دے بی پا ہر دور کی رت علماء پیدا کڑی دی خحق پرس علماء پا ہر جب کی بینون کی علماء پا قرآن و حدیث من دی پوہ علماء دا غیبہ وجود کے سڑے نپوئی گنو او دس رسو کو حجت کو اللہ قائم کرے چیتا تا دا قیامت پورا صرف تقی و آیت اللہ ہوئے چیتا تا مانوی لیچی دا قیامت زلزلے ہوگا تا خبر دا صرف دا یو آیت ندے گا دا چیتا دا دا قیامت پورا منتوی لیچی چیتا اس تما دا نوی لی تا سا یو ضرور ندے پاتی اللہ خب پو وکڑے او دا نیچی نپوئے کہ اس میں دا نتپوسی کو دا نیوی نظام او دا نیوی سسٹم او دا دنیا و دا مزدورین و دوم را خبری با شروع کئی چی سہارا بوری گورے که ختمیش نو دی باب کسیم تا سنے پو خب پوئے خو بدبخت آگر سڑے دی چی پوئے او دا پوئے نبادی زن پر نا پوہانو کیا چھولے چیزی جی نیم پو
او الله غفور رحيم. الله غفور رحيم ده الله تويلي چې زلزله الساعه شيء عظيم. الله تبوكري الله بخنه كيسري تخو بخنه تس کوشش وکړه که کوتایي پکې راووت الله به دې وبخي که نه. خو ډډه مې لګولې ده خپه به خپه باندې ما اچولې ده په دنیا پسې به منډې وم عیش عشرت به کوم د خواهشاتو تابعداري به کوم د خپلې مرضۍ دین به کوم. دا بعض مشران چې کله قاریږي دې کشرانو ته او دوی داسې بېدیني کوي یا مونز بې ټیمه کوي وي دا ستا د نیکه دین نه دی چې ستا مرضي ده چې څه کې هغه کوه. دې بعضو د دین نه داسې یو ګپ غونته کې جوړ کړی دی کله دې زړه وغوښته مونځ وکړه طبیعت چې دې کله برابر وي سور کې وي او چې کله ډېر ښه وي جومات ته ورشي طبیعت چې ښه و ټیم داسې پالتو غونته کې راسره میلاو شو دنیاوي څه مصروفیت نه و درس ته به کوم کینه کنه. کله داسې طبیعت ته برابر و چې لږ ذکر او اسکار به کوي خبره دې پورې ده چې کله داسې طبیعت ته برابر و خپلې مرضۍ خبرې دي. بعضو که چېرته دا مونږ دې خبرې ته سوچ کړی وی د زړه د کومې نه چې دا د الله سبحانه وتعالی دین دی دا ګپ نه دی نو مونږ به دنیا نه نقصان ورکولی د دین دپاره. خو خبره الټه شوې ده چې بعض والعیاذ بالله دین له نقصان ورکوي د دنیا دپاره. دین دې دی خیر دی و ګډوډ شي خو چې دنیا رانه ګډوډ نه شي. او بعض پکې لا دا وی وی دین څه تختي خو نه تختېدلی دی شتي او پروت دی مونږ ته هر چې دنیا دی نو وي د دې خپل وخت دی. سبحان الله د دنیا وي خپل وخت دی دا ځي او هر چې دین دی نو هغه پروت دی مونږ ته. دا خبره دې الټه وکړه رزق او دنیا څومره چې ستا په نصیب هغه تا ته میلاویږي لږ ډېر محنت کوه کوشش کوه د تا ته میلاویږي. ستا په تقدیر کې لیکلی شي هر چی دین دی د دې خپل وخت دی د دې دین خپل وخت دی د دینداري خپل وخت دی. وخت معنی څه ده؟ لکه مونږ پرون خبره وکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د روغ صحت د بیمارۍ نه مخکې غنیمت وګڼه د ځوانۍ د بوډاوالي نه مخکې د مرګ د ژوند د مرګ نه مخکې دغه وخت دی که نه. ته چې کومه دینداري اوس کولی شي بیا یې نشي کولی نن ژوندی سبا به مړې ورځي مړ شو بیا به دینداري کیسه